بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ستاس ورور ستاس ملگر زیشان احمد. امید در رب العالم چې ټول به ټیک ټاک خوشحاله او آباد به. نن سبا په وخت کې یو خبر عام ده کو تاسو کتلی چې یرا په یوټیوب باندې د چا دوه درې سره سبسکرایبر شي نو خلک وایي چې یرا دې د یوټیوب نه بلاشي پیسې ګټي. او تاسو ما نه زیات تر دا کوشچنې کوي چې زما په چینل باندې تقریبا س 10,000 892 سبسکرائبر دے تقریبا. نو ہر ځای کې په هر یو میلس کې کو زکی نم نو ټول مانه دا کوشچن کې چیرې تا د یوټیوب نه سمره ارننګ کو. نو نن بز په حقیقي مانو کې او په صحیح مانو کې تاسو لخپل ارننګ خېما چیرې واقعي ما سمره ډالر او غټلې او دا ډالر س طریقې سره راځي او دغه ډالر چې کم دی دا چې راشي نو دا بیا مونږه څنګه طریقې سره چې کم دی د بینک نه روباسو. ویڈیو به فل ګورې. لومړنۍ خبره خدا ده چې یوټیوب پالیسی ده کنه چې ستا په چینل باندې کم از کم 1,000 سبسکرایبر او 4,000 واچ ټایم وي نو البا ستا دا ارننګ سٹارټ کیږي. اس کو فرض کا پدې دواړو کې یو سیزم چې کم دی کنه هغه مکمل نه، یعنی کې سبسکرایبر دی مکملی خدای دې کې 2,000 دی، خدای دې کې 3,000 دی، خو چې واچ ټایم دی نه مکمل کنه نو ستا چینل چې کم دی هغه قطعاً نه مونیټایز کیږي. مونیټایز مطلب دا پیسې چې کله راځي کنه. ښه، دویمه خبره دا ده چې کله ستا چینل مونیټایز شو، کله ارننګ پہ سٹارٹ شو نو داسې اوم نی چیرا تا ته به د سبسکرایبر په دغه سره چې کم دی ریشو زیاتې دو سره به تا ته د هغې مطابق پیسې راځي نه. دا کو تاسو خیال کړي اکثر چې تاسو دا ویډیو ګورئ نو یو وقفه شانته پہ راشي کنه. اوس دغه وقفه چې کومه ده کنه نو دغه وقفه کې داسې کاری چې کله دا خلک دا وقفه وګوري بې شکه کلک دي کی نه دي کلک کوي، سکپ کوي، دي هر څه چې کوي بس وقفه وکړه، وقفه ستا په ویډیو باندې راغه کنه نو د هغې حساب سره بتا ته پیسې راځي. اوس بهر ملکونو کې خدا هغه یوې وقفې حساب سره یو ډالر راځي، نیم ډالر راځي، خو پاکستان کې هغه یو ډالر چې ته لس ټوکړې کې کنه او بیا هغې هغې وایي سره والی او هغه لس ټوکړې کې نو هغه دومره په یوې وقفې باندې تا ته ارننګ کیږي، مطلب پاکستان کې ډېر کم کیږي. خیر وقفې خو ډېر راځي نو څه ناڅه خو ته بیا هم جوړېږي، خیر څه خبره نه ده. اوس بله خبره دا ده چې زیات تر مرګري دا و چې په 1,000 ویو سره یو ډالر راځي. نه وروره دا خبره قطعاً غلطه ده، 1,000 ویو سره ګوره قطعاً چې کم دی یو ډالر قلم نه راځي. د دې داسې حسابي چې اوس تا څومره ویور زیاتې نو دونه به زیاتې وقت پہ راځي، چې څومره زیاتې وقت پہ راځي نو ستاله به دغه کشان زیات ارننګ کیږي. اوس چې ستا ویورس کمی نو لازمي خبره ده تا ته به ارننګ کم کیږي، ځکه وقفې به کمې راځي. بیا چې کله مثلا تا ځای یو $50 تا وګټلې کنه، اوس $50 به بیا تا ته څنګه روباسي نو ته به داسې کار وکړي په بینک ته به لاړ شي. نن سبا دا سیس چې کم دی په هر یو بینک کې موجود دی، دې ته وایي ویسټرن یونین. ویسټرن یونین چې کله ته ورشي نو تاله به دغه پیسو سکرین شاټ په واخلې او هغه به هغې ته هلته پرنټ وخې چیرې دا پیسې زما راغلي دي او دا زه روباسم په ویسټرن یونین باندې. نو بس تقریبا سیرا لشل منټه ټیم به دې اولګي، هغې به په ویسټرن یونین باندې چې کم دی تا هغه پیسې روباسي او تا ته به کیش درکړي. ډېر سمپل اسانه طریقه ده د پیسو رخکوم. اوس درته خبره کوم چیرې زه د خیبر پوسټ چینل نه سونه ارننګ کوم. نو اول زه به یو خبره وکم، ما یو وړه شان تک غلطی کړې وه. ما سبسکرایبر کمپلیټ شوی دي تقریبا 10,892 دي، زما واچ ټایم هم زما د 4,000 په ځای تقریبا 9,000 واچ ټایم راغلی وي. خو مسله پکې دا وشوه چې ما په دې چینل باندې لږ د یو مرګر او د هغه ویډیوز ما اپلوډ کول، بېشکه هغه ما ته اجازت راکړې وه خو د هغه خپلم چینل وو نو هغه به اول هلته ورکه د هغې نه پس ما اپلوډ کوم. او ما ته د دې پالیسۍ پته ونه چیرې پردی ویډیوګانې اپلوډ کړې نو ما خو زه سټرایک خو نه راځي، خو ما ته دا پته نه و چې یوټیوب به ګورځه ما چینل چې کم دی هغه نه مونیټایز کوي. چې کله ما اپلیکیشن ورو لیږلو یوټیوب والا ته نو یو هفته دو هفتې هغې سره هغه اپلیکیشن پروتو زما چینل یې وکتو نو ما ته یو پیر رو لیږل چیرې تا د دې لږ د ویډیوګانې ورکړي دي او د آلرډي خپل چینل شته او د خپل چینل لګیا دی دغه ویډیوګانې ته مو ورکوه دا ډیلیټ کا نو الوستا چینل مونیټایز شي. اچھا ما حساب وکړو نو زیات ویوز زما په هغه باندې نو ما بیا داسې کار وکړو چې هغه ما ډیلیټ کړي، نیمې پکې ډیلیټ کړي، نیمې پاتې شوې. بیا ما اپلیکیشن ور ولېږلو یوټیوب والا، بیا دغه ایمیل ور ولېږلو چې نه کنه تا اوس هم چې کم دی په هغه باندې هغه ویډیوز پرتی دي دا لر کده ډیلیټ کړو الوبه چې کم دی مونږ تا ته چینل مونیټایز کوو. مجبوری وه نو ما داسې کار وکړو چې هغه ویډیوز ما مکمل توګه باندې ختم کړ، ډیلیټ مې کړ. نو بس چې کله ما هغه ډیلیټ کړ نو واچ ټایم چې کم دی غم لاړې ختم شوې. نو اوس د
دغه پځې چې کم دی د 4000 واچ ټایم پځې ما سره تقریبا 726 واچ ټایم دی 724. نو بس کار مې په شروع کړی دی ستاسو مینه په پکاري ستاسو مرسته ستاسو تعاون په پکاري چې ستاسو د پښتون نور اوم چې کم دی س لږه ډېره د دې محنت سے لوینی نو سپورټ وکې بس دا ویډیو ګورې او دا ویډیو شیر کوې نو دغه سره په واچ ټایم مکملېږي نور خو سره نه مکملېږي بس دغه حساب دی ولله کله مې 30 روپیې ګټلې دي خپل ورور ته ورکې اجازه ملاوي کو به ان شاء الله بل ویډیو کې د لوی الله پامان کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.